سلام، تقسیم اوقات چهره های مشهور را باز می کنم، با آنها روز را آغاز می کنم. سلامونه، مهمان یار ته شرغل است، زه مجیب عارضیم. نن راغلیم ملی شورا ته او د کوچانو د استازي په مشرانو جرګه کې د فریدی کوچي سره واده لرم. فریدا کوچي د بلخ ولایت څخه په مشرانو جرګه کې انتصابي سناتور ده او یو ډیره با غیرت دلاوره او اتل میرمن ده. نن به تاسو وګورئ. کوچی سے ډیر زیات مننه کوم د چتا سو نن ورځ زمېلم او منلم تشکر ژوندې وسته وعليكم السلام وایم شر اخلي خدای دې هر کله راوله ماشاءالله ته ښکلې کمیستیم هغه سې دې ته ښکلې جامې دې هغه سې دې تل هم د سکالیا غوندې کله چې راځي جرګې ته مشرانو جرګې ته زه هر وخت زما د پلارو د نیکه جامه دغه ده بعضی خلکو د مشرانو جرګې شوزو ویل چې اندې ته لنډ کورتی واغونده کالی برچاکی که ما ول زما قوم زما پلارګنی زما اغزات و ریشه بوای چې ګوره دا مشرانو جرګې ته ولاړه خپل جامه یې واړوله مالکه په څوک را باندې خوشحاله کېږي خوشحاله دي چې که نه خوشحاله کېږي زه خپل جامه مې د خپل د پلارو د نکاح انانات مې د خپل د پلارو د نکاح انانات پر ځای کوم پدې کې بشا آزاد مو سه په لمنو په کورتۍ کې سړی لښ ته پتنګ مې و پتنګ مې مش خدا په غټو کالو کې مختایو غټي غټي لمنې مې دي مش دغه خوشي په دغه جابو کې ګرځو زموږ د بیبیانو جامه زموږ د غټانو جامې ټول دغه جامې وي کوچی سه دلته په مشرانو جرګه کې ستاسو د سناتورانو دنده څه ده زموږ دنده دغه ده چې دا وزیرانو د غټان حکومت راغواړو مشوری ورکو کار ورسپارو موږ مخالفت د حکومت سره نه غواړو موږ وایو چې آرامي راسي سوله راسي په افغانستان هم یو آرامه ملک اوسي کوچی صاحب ستا کاري موده دلته په مشرانو جرګه کې څو کاله ده او څومره وخت یې تیر سوی دی څلور کاله مې تیر سوی یو کال بلا پاته دی په دې یو کال نور کې ته غواړې چې څه شي وکړې او دا څلور کاله څنګه تیر شو درباندې دا څلور کاله څه چې دغه وه نه چا ته رشوت ورکوم نه رشوت خورم یو ماش مې ته بل ماشه پورې نه رسېږي زه غواړم چې دا فساد ادارې اشرف غني احمدي وویل زه فساد ادارې ورکوم زه رشوت ورکوم تر هغه لا اضافه سوی دی زه دا سپینې خبرې کوم نه سپینې خبرې ته جایداد نه رسېږي تاسو په اونۍ کې څو ورځې عمومي جلسې لرئ او څو ورځې په کمیسیون کې جلسه لرئ شنبې یکشنبې شنبې دوشنبې چهارشنبې موږ کمیسیون لرو یکشنبې او سه شنبې موږ غونډه لرو ستاسو وخت اوس نه نیسم تاسو خپل د کمیسیون جلسې ته ولاړ سئ له جلسې څخه به وروسته بیرته ستاسو سره یو ځای سم بس تشکر ژوندی اوسئ سلامت اوسئ سعیده سعیده په سترګو سناتور گلالای اکبری با ما هست اکبری سیب از نظر شما چی خصوصیاتی هست که فریده کوچه نسبت به سناتورای دیگه جدا می سازه؟ بسیار خصوصیات باریزی دارن و خصوصیات ارزنده دارن که از جمله بسیار قاطع و جدی صحبت میکنن بسیار صادقانه و دلسوزانه صحبت میکنن بسیار ساده صحبت میکنن عامیانه صحبت میکنن و واقعا به نمایندگی از مردم کوچی قسمی صحبت میکنن که این بیانگری نمایندگی از مردم کوچی
قومونو قبایلو سرحداتو او کوچیانو چارو کمیسیون جلسه هم پای ته ورسیده او دغه اغلې فریده کوچی بیرته زموږ سره یو ځای شوله. نننۍ جلسه څنګه وه؟ د نننۍ جلسه داسې خوندوره جلسه وه، داسې ښه جلسه وه، ښه په سر ورسېدل. کوچی صاحب، یو ځل تاسو په خبرونو کې هم ویلي وه چې په کونړ کې د دښمن ځواب په لرګي او سوټي هم ورکولی سو، دا څنګه امکان لري؟ دا ما داسې وویله، بیخي ما ته زور راکوي. په هغه ورځ ما درې زړه مې سوخ پکی، درې اوې ماته نیمې وچیښله. و ما ویل ای ما خلکو مشرانو ولسي جرګې که دا نور نه ولاړېږي، که رئیس جمهور زموږ غور نه کوي، خپل غور خپله کوو. چې زموږ کونډې مال موږ ښځې په کورو کې ناستې، نارینه یې په سنګر کې جنګېږي، او موږ ته مرګ په کار دی. مال راسئ چې څلور دېرش ولایته چې سلا لري سلا سره دې راووځي، ښځې ونر چې سلا نه لري د سوټیانو د ډبرو سره دې راووځي، او پاکستان دې د جنګ میدان معلوم کړي. موږ ته زه اختر و پاکستان ته ورکوو، سر ورکوو. ښځه چې ښځه یم زه یو کوچی ښځه یم، زام سر ورکوم، سنګر نه ورکوم، یو د پرستنې مرګ نه غواړم، خپل د وطن باندې زه سر قرباني کوم. کوچی صاحب، څنګه تاسو د پولیسو په موټر کې ګرځئ؟ د پولیسو په موټر کې ما ډوډۍ لرم، ډوډۍ لرم. وزیر داخله داودزی ته مې پیشنهاد وکړ دا ماته راکوي دولتي. اکثره خلک بیریږي، لرې یې نه پوښتې ګرځي، وایي موږ وژل کېږو. مرګ د الله د طرفه دی، چې مرګ راسي چې په صندوق کې کولپې پختی کې پیچله یې لام ولاکه سړی پاته شي. زه د پولیسو په موټر کې د ډاډه ګرځم. کوچی صاحب، تاسو خپل موکلین هم کله کله ګورئ؟ د موکلینو ستونزې مو حل کوئ؟ د موکلینو ستونزې چې زه حلوم، په ولسي جرګې کې بشر دوست دی، په مشرانو جرګې کې زه یم، چې حقیقت درته ووایم. اوس د مشرانو جرګې د سناتوري اغلی فرید کوچی سره راغلی یو، او دلته د کابل په پنځمې ناحیې کې د هلمند د بې ځایه سوي کسانو څخه لیدنه کوو. کوچی صاحب، تاسو وغوښتله چې د دې خلکو سره لیدنه وکړئ؟ ما وغوښتل د دې خلکو سره لیدنه وکړم، او دولت رای نه پوښتي وي. تاسې بوټي وي یو شی مې لرئ دا ژمی چې راځي؟ بلې اوس صاحب، زموږ سره دې خلکو په کار دی، لږ څه بوټو کومک کړی دی، خو داسې مرسته شایي چې نه وي چې زموږ د درو ورځو کفایت کوي، یا به دوې ورځې یا به درې ورځې، خو زموږ د هفتې کفایت نه کوي. دوی د مجبورۍ یې د غریبۍ یې د خواري یې دلته راغلي دي. نن هم ورته ولاړ دي، وایي ووځئ د دې ځایه بار سئ. زه خبره یم چې یا دوې میاشتې بعد هم ورته درېږي، وایي د دې ځایه بار سئ، ووځئ. دوی چیرې ولاړ سي؟ غرو ته وخیژي. دا دوه کاله مخکې، بلکې په پروش کال کې تقریبا موږ اتلس نونه شل ماشومان مړه شول. زموږ مړی دلته یوه اجره ده چې دې خلکو زموږ مړی نه پرېښودی، بلې اجرې ته ولاړو زموږ مړی نه پرېښودی، چې دا ټوله کابل بلکې ټوله جهان په دې باندې خبر شول. نو ښه، دا مړی تسې خوړلی وای، دا مړی تسې وچ کړی وای، دا مړی تسې سیزلی وای، چې تسې ته دا اجرې ځای غواړم. زه تاسې ته شارک غواړم د رئیس جمهور د رئیس اجرایت څخه. جدي دغه کومک دی باید چې ستاسې سره وسي. په کور یې ننوځي، د کاپیر زړه پر سوځي، د اسلام زړه خو لا ایسته پرېږدي. هیڅوک نه دی راغلی چې زموږ پر حال باندې پوښتنه وکړي. دا زموږ مور چې دلته راغلی، او تاسې دوستان راغلي یاست، خدای تعالی دې تاسې راولي. ځینې کسان وایي چې وایي دا فریده کوچی کله کله شکنځلې کوي،
او بيخي لتاسو تغبيريجي بيريجي ستاسو رزان نمخ مخيي و پاکستان ته ویلی چې مردګه و د جنگ میدان ښکارک په مشرانو جرګه کې چتاش کنزل وکړي په ورځ کې شاید ورځ به شل وارش کنزل کوي خلکو ته کنه نه شکنزل نکوم د شکنزل خو نکوم دا چې ما ته قار را لې اگر شش کنزل مو بیا کم یو دي داسې کوچنیش کنزل مو کم یو دي په کور مو کوي کس یا نه پلانې کار وکړي او خدای دې ما او زمام کاران ستاسو ته کار څنګه نن ساتي یا موږ نن ډیر متوجه اوسو نه تاسو زما دوستان یا تاسو زما اولاد یاست دې سر بدر شرع شبا وقل قبل تا مهمانیار په مشرانو جرګه کې د کوچانو د استازي د اغلي فريدي کوچي سره اوس د کوچي سه په کور کیو او دغه کورم داسي شو عظیم علمیږي چې دی وی کوچي کور دی همداسي د کوچي سه او هغه د وش غاړګي و موږ د وش غاړګي ور په غاړه کولم او چې دا هم د وش پر غاړې ما چول سربېره چې کاړه بم وتړل پرواب مچول بیا بم پر شو شال واچوي دا خو بلان دي سوړن دلته هم ډیر یو ش او لوی بالشت پروت دی بالشت دی او دا بالشت دی دا بالشتونه موږ وینې شان په د غاړې کالای وراچو خلک په صندوقانو کې اچي موږ په دې بالشتو کې اچي خله قال د وینې غلابي بیا کول په وراچو کې شه شه دا بالشتونه د کوچانو بکسونه دي نو دا بکسونه دي دا د ډاکټر نجیب د پخوا ولسمشر ډاکټر نجیب چې رئیس جمهور وو او د ډیر خدمتونه وکړه خلک وایي چې اندي رقم رقم خبرې پکې کوي مور دی لنګیږي ډاکټر نجیب غوندې زوی دی راوړي کوچی صاحب څنګه دی دلته په کور کې ژوي هم لري مال لري یا مال نه لرم څنګه کوچی چې به مال ته ژوند کولای شي نو څنګه کوم خسرالم د حکومت و ډګر ته ودرېدلم نو به مال څنګه په اوس په دلته د واشرشنه کیږي دلته چی شي کیږي کوم ایوان کوم ژوند دی خوشیږي او کوم یو دی نه خوشیږي میږي می خوشیږي وښ می خوشیږي بزی می خوشیږي مې د مال می ټول خوشیږي دغه کوچی انجنیر او مېرمنې ما تل چلیدلې دي خالونه هم یا پرزنی یا پرتندی لري دا څنګه شوق دی او دا د شایستوالي په خاطر دی دا شایستوالي په وخت نه دی ولکه به دغه زموږ دغه وسغمه لږ و دای پر لاسو میم دی ش ش ش ش پرم دا ګر پرزنی میم دی پر شون دی میم دی دا زموږ د کوچي او کلتور نه نه دا مو څه وخت کړی دی کله چې پیغله واز که څه وخت انجلی هم چې دا ما ول و دا ملا سر دس دس کړه وینې ګډ وډ راغله مور نه پوهه دل بغار مې ولې شه پستنی ول کی زه فزور غاټ ترت کی یو بل شه ما ولې دی چې دا بده چای دا زما ته سپی دی دا مې د مکی شریف پروشکل مکی شریف څخه راوړې 1500 اتیا دانی دي زار سار وظیفه باندې کوم د قران شریف تلاوت کوم او دا وظیفه کوم ما دی وطن دی نو مزار کې نن کوچی صاحب خپل پلاس باندې مشته د طبخي ډوډۍ پخایي کوچی صاحب د کوچانو د میرمنو او دنجونو ستونزې څه شې دي دا محل دا مال اوله خو به ولاړې دل کوچانو به دنجونو وسیم دا کوچانو د کال نه بل کال د غنجلی ورکې دغه د میړه ده چنو پس لسکلنی ولسکلنی دولسکلنی میړه ته ورکه تا غاستون زی دي پتاس باندې په خوانی ولسمشر حمید کرزی زیات ګراندې کنه وی ولسمشر اشرف غنی پر ما خو حمید کرزی دسه ګراندې چې بل رقم ګراندې اشرف غنی امزه پر ما ګراندې چې زما خپل کوچې دي هو دا می خپل اډو کې دي او ولا رښتیا وایي ډوډۍ مونږ نسپځي
وسم زخبل زان پر دولس کلو ننجونو نور کوم تا ولی چی کارن کی سست پولس کلا دسی خن نرا کی من تا پشار کی نو دشزو کارن دوم رزیاد نه یا دون زیاد نه د دسی نه د لګه د کلی د چی غړ کی وشار بی کڑیان وو یو پچی جارو کی وو ډوډۍ پخا کی د بازار ډوډۍ دراوړ کیږي آغه بیا مان خوشیږي د خپل د لاس ډوډۍ ښه خوند راکړي ولا میرمنی شزی او انجینینو کوچی ډیره کارګر دی و کوچی ولی د دغه ګره دغه دوخت ګرد سره د کوچانو ته کوم په خاص پله ولا څومره ښه ډوډۍ پکړې د نس وزلې د نه خامه پاتې ده به شکه ولا اجازه خدای چې دا ټوټه کومل سره و سل واره خو اجازه ده نو خو زکشته هم ته بخیر تاسو به خیر لوړ دغه کړی ولا ډیره خوندوره ده خوندوره ده ما خو زړه ده چې مسه وچه وچه خورم ولا د تبخیر ډوډۍ شفن لري ا د تنار ډوډۍ چې دی داشتې لیږي شای و می خشتې دي دونی دونی چمبکش ورته وای هغه بیا موږ نه خوښیږي موږ چمبکش ورته وای چې تای چی شي ورته وای بله بله تاسو مهمان یار د تلو ټلویزیون څخه ګورئ او نن زه د بلخ ولایت څخه په مشرانو جرګه کې د انتصابي سناتوري اغلی فریدی کوچی میلمه یم او اوس هغه وخت راورسېدی چې د کوچی صاحب د لاس خواړه وخورو او په ګور کې ډوډۍ ورسره وخورو ښه راغلی خدای مو هر کله راوله سلامت اوسئ زه خوشحاله یم چې مجیب جان نن ورځ زما سره ناست دی او نور دوستان هم را سره ناست ټول ته ښه راغلاست ورته وایم او نن کوچی صاحب د کوچانو ډیر خاص او ځانګړي خواړه کورت او غوړي موږ ته جوړ کړی دی و دا کورت غوړي وای د پلان کې کر چیرې دی وای زم وای چی شي دی و خوړل وای کورت غوړي په رښتیا هم بالکل همداسې ده ډوډۍ به پکښې مېده ګله خیر سره و ډوډۍ دې خواته د کوچی صاحب زوی زما تر څنګ ناست دی او اخواته هم د کوچی صاحب خاوند ناست دی د خاطه می وراره دی او دا bale وراره دی ماشاءالله ماشاءالله خاوند مو مخکې ویلی تاسو ویل ماشاءالله ډیر اوږد عمر لري و د سر شل کال دی ماشاءالله ماشاءالله خدای دې نور یو سر شل کال عمر هم تاسو ته درکې یو سر 45 کال 45 شاشه شاشه 15 ما اضافه یا کوچی صاحب لرزه د بخیلی ورزره لري پینځه کالې باندې اضافه کړل سلام شام تا خدا حافظی در کنار چهره ها دم بدم قدم قدم دا پرت چه دی پا جر غوڑه می برا چه بلی دی خونده دخوا دخوا غوڑه مشهور را باز میکنم با آنها روز را آغاز میکنم و تا شام کار می روم تفریح می کنم راز و نیاز می کنم دوستم قصه های سبز این دیار مهمان یار نن ورځ په تاسو باندې څنګه تیر اسول نن پر ما باندې د سړي ډیر شو راس تیر اسول ولا که زه پیدل چې ماشال دغه فقط یو سات د سار راس په دې پروانه کې زموږ لیدونکو هم پوسبل چې فریده کوچی څوک ده په فکر کې سدي پزړه کې
سدي او تاسو شه و پیژندلاس او اوس پزړه صاف خلق ټول پوسو عارفان مم پوسو د سينام عارفان په مزار کې لرم چې دا تلویزیون چې د ښه ژوند په لږه کې ژه سوځي نه ټول دي دوستان دي نه دا د بازي ښه دي ډیر ځات مننه کوم کوچی سه شکر ژوند دی تاسو چې نن ورځ مو مشترک کړل بس تاسو هم ډیر مننه چې ورځ دی په ما سره بیګا سلامات اوسې شکر ژوند دی یو نړۍ مننه استاد اه دا چفانه ډیر زه کوچی سه ډیر شای پر پنیات کې سلامات اوسې استاد اغلی فردی کوچی ډیر زیات لطف کوي مهرباني وکړه او هغه خپل د بلخ ولایت د افغانستان د شمال د افغانانو رسم او رواج یې هم وساتلې او دا ماته یو چپن هم ډالۍ کړله ډیر زیات مننه کوچی صاحب تبریک درته وایم خدای دې تاسو ته عزت درکړي او ته خوشاله اوسې تم خوشاله اوسې تاسو د مل مپالنې څخه یو نړۍ مننه بس ته خم یو جهان مننه دوستانو ستاید زده د ملت خدمتګار یم او خدمت یې کوم سوچ ژوند دی چمرا سم زما په بعد فارسیوانانو په لاندې خدای سي د ټول سره د خدای په باندې کوم چې ټول زما اولادونه دي د ټول زما سره نه همکاري وکړه خدای دې تاسو ته اوږد عمر درکړي دوستانو د مهمان یار اوسنۍ خبرونه هم همدومره تر بلې خبرونه تاسو په پاک الله سپارم د خدای په مان شوم خیر